محمد ګولا ته ورکا ولا پینځه لکه روپۍ دا مال مسکالی کې پیسې او پیسې او پیسې هغه اسحاق لم لس لکه ورکا خدای دې کور وانګي کسان ډیر دی او څوک نشته او کنه مالا د دې دې خدای پیخو باسي دا څنګه چل دی هلکه هغه اسحاق زنګونه کوي هغې لم دغه دولس لکه روپۍ دي زما د پانډې ولا ورکا او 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 څوک موقع شوه ¡Ah, es que piensa la cabulla que es jabalanista, no camigue! ¡Ah, ah! ¡Muy bien!